اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ دویم باب سورۃ البقرہ کی شروع فیکے دعوت سلستوا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم سرا۔ قرآن مجید پائے باندھے آخری دلائل بیان کرلو لا تجعلوا للہ اندادا سرے داغے نتیجہ بیان کرا توحید دوجی چکم انکار راتو شبہ راتلا کتاب اور رسالت باندھے آگے شبہ جواب یو کو یہ فرمائل کہ دادا اللہ کتاب نہیں اور شان کتاب تاسو جو گئے یا خوشخبری اور یہ رے ورکولا آگے نرستو دا اللہ کتاب باندھے شبہ راتلا کہ دادا اللہ کتاب ذکر نہ دے چدے کے مثالوں نے بیانی کی قرآن داغے شبہ جواب کے ان اللہ لا یستحیی اب ایو فرمائل کہ مثال سرا دیر خلق گمراشی اور دیر خلق فیدوا کم سے بیلاری کی ناغیت الفاسق ویل اور داغی برائی بل بیان کا ینقضون عہد اللہ بلدا چی یقطعون ما امر اللہ سلورم یفسدون فی الارض اور آغی انجام اولئک هم الخاسرون۔ بیو فرمائل اعبدوا ربکم مخالفت مکوئے زکا اللہ پتا سباندے انعامات کری خدوے انعامات ہے کہ ویلشو کہ یودا کنتم امواتا فاحیاکم تاسٹو اللہ جندر کرے ادویم هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا وما تسلسل کے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ بیانی تعلق بے آگے اعبدوا ربکم سرئی دا بندگے لائق یو پروردگار دے مخلوق دا بندگے لائق نہیں دا عبادت ذکا چی مخلوق بکل شین علیم نہیں اور سوک چی بکل شین علیم نہیں نا دا بندگے لائق نہیں سوک پہار سن پوئی گی مخلوق کے درے قسم کو نوری ناری او خاکی نوری آغا چراغی پیدائش دنور نشیر ملائک ناری آغا چراغی پیدائش دور نشیر نوری نور ناری وور او خاکی آغا چاغا دا خور میں پیدا دی سیدنا آدم علیہ السلام اور آغا اولاد دی کی یو کس علیم بکل شے ندی تو کہ علیم بکل شے ندی تو دا بندگے لائق ندی واقعات آدم علیہ السلام قرآن مجید وہ زینو کے دے تکرار کر دے وہ ذلا دنتا سورہ بقرہ کی وہی اعراف کے بم وہی حجر کے بم وہی بنی اسرائیل کی وہی کہف کے وہی طٰہٰ کے وہی اور سورہ صاد کے وہی تکرار دا واقعات وہ لکھی ہے دے یو وجہ امام زرکشی دارنگ امام راضی دالی کے لئے کہ واقعاتوں کے اصل مقصد تثبیت بھی ثابت قدمی مرادی تو مخکنو خلق و واقعات یاد انبیاء کرام علیہ السلام واقعات چ قرآن بیا بیا بیان نہیں داغی وجہ دارا چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو مشکلات بیا بیا رضی مجھے کل مشکل راشی نے واقعہ اور تو بیان شی اجمالی جواب دے پڑیر مناسب نہ دے اصل دارا چ ہر یو صورت کے یوزان ل مضمون چلی گئی اور چکم واقعہ کم صورت کے راضی داغے مضمون سرا تعلقی اصل جواب دار ہے
دا جواب اگرچہ متقدمین نہ دے کرے لیکن دا قرآن مطالعہ چسوک کئی اور پائے کہ غور و فکر کئی ناغین دا خبرہ پٹر نہ پاتے. غور و فکر کول قرآن مجید کے دا بنیادی فرائض نہ دے. ہر انسان نے قرآن مجید کے غور و فکر کی. علم وی انسان کے نا سوچ و فکر کو لشی اور یہ خاص نتیجے در سے دیشی. دل تک دے واقع ذکر سے مقصد دے تکریم و آدم تو سیدنا آدم علیہ السلام عزت دارنگے نفی و علم الغیب عنہ داغنا نفی د علم الغیب کہ آدم علیہ السلام عالم الغیب نو. بنیادی مقصد ددی صورت دل تک ہے ددی واقع دل تک ہے. سورہ اعراف کے وہ بیان نہیں دویم دل مان لے. سورۃ الاعراف بنیادی دعویٰ رد شرک فعلی دا. فعلی شرکنا خلق خپل کړی دی. شرک دو قسم دی. د یو تعلق عقیده سره هغه ته شرک اعتقادي وایي او د یو تعلق عمل سره هغه ته شرک فعلی یا شرک عملی وایي. مشرکین او شرکونه کول پاره شرکینو کې یو مشرکانه رسم وو. اگر آو چې کله باغی د کعبه طواف کو اور ورنه وکاو. قرآن مجید دا غیر درد دا پارا واقعات آدم علیہ السلام لکلی دا اور پائے کہ دا پہلوی غالب کلے جیسے شیطان کار داو جستاسو نکو بے پردی ینزع عنہما لباسہما. دا شیطان لمبرے کار دارے چی آدم اور داغو بی بی دا بے پردی کی. نن تاسو دا بے پردی کی دو نا ایتا فیشن وائے یا اور تا عبادت وائے حالتے مقصد دا کرے رد شرکی فعلی دا پارے واقعہ ذکر کرے دا اول تک دا پہلو پہ غالب دے. دریم ذل بدا ذکر کی سورۃ الحجر کی. سورۃ الحجر کے صدا پارا ذکر گئی حال تک واقعات آدم علیہ السلام کے اصل مقصد آغا معال لے دا آغا چاہتے اگی تکبر گئی. معال من تکبر عن حکم اللہ تعالی کم خلق چزان دا اللہ دا حکم نلوے گنی تو داغی انجام صحیح ابلیس اور داغ ذریت تو گورا دا انجام شی. قرآن حال تک دا پہلوان نے بباحث کی اور دا اجاگر کلر واضح کلر. بیاسلورم ذل دا بنی اسرائیل کی ذکر گئی. التکے سے مقصد دے التکے دے معال من تکبر عن آیات اللہ کم خلق چر معجزات ہو نہ انکار کی دا اللہ رب العزت دا خاص قدرتنو نہ انکار کی دا غیسا انجامی. سیدنا آدم علیہ السلام اللہ رب العزت پخپل قدرت پیدا کر معجز ہو پکار داو چے ابلیس داغا حیثیت تسلیم کرے داغا حیثیت تسلیم نہ کو نہ اللہ اغسر سوک لو. بنی اسرائیل کی بنیادی چکم سیزے ناغا معجزہ دا خاص کر ریسرا یعنی دو بیت اللہ نا بیت المقدس تطلیم نا معجزہ دا دے معجزے نا انکار مشرکین مکہ کرو. اللہ رب العزت داغیر تردید دا پارا واقعہ دا آدم ذکر گئی پدے مقصد بانے چ شیطان ہم دیو معجزے نے انکار کرو داغا انجام سے شو. معال من تکبر عن آیات اللہ آیات بمانے معجزات. پنزم ذل بدا ذکر کی سورۃ الکہف کی. کہف کے سم مقصد دے سورہ کہف چتاسو گورے نو سورۃ الکہف بنیادی دعویٰ دفع الشبہات علی التوحید. اصحاب کہف بارے کے دخل کو شبہ جدی ډیر مودا ژوندۍ مړ پراته بیا ژوندۍ شو معلومه شو خالی نه دي کوم ورته مدد شوای نو خیر ده. دارنګه ذوالقرنین بارے کې شبہ وا تو سیدنا خضر بارے کې شبہ وا
قرآن داغے شبہات سره سره واقعہ د آدم علیہ السلام هم ذکر کړو. صدا پارا دې دا پارا چې د جناتو نه رد وکي نفي وکي د علم الغیب. جنات عالم الغیب ندی، خلقو د جناتو جالو بینه و بین الجنت نسبا. دے خلقو دا اللہ د جناتو پمینس کے یو تعلق جوڑ کر دے اور دا اللہ حق دا پا جناتو بانے صرف گئی. قرآن دا غیر درد دا پارا واقعہ بیانی دا سیدنا آدم علیہ السلام چے جنات سوک دی ابلیس اور آغا ضروریت تے. تاسو دمرا نہ پوئے گے کہ زما دشمن اور خپل دشمن داغینم ولی جو کر دے او اختیار مند نفع و نقصان گنے. واقعات آدم علیہ السلام کے دغا پہلو وال تغالب شپگم ذل دا ذکر کی سورہ طٰہٰ کی صدا پارا دیرا پارا چے غفلت کے پریدو دے یہ سڑے چے غفلت خپل کی نپاغا بیا نسیان غالب شی اور آدم علیہ السلام اوندے دا اللہ حکم داغا نیت شی نسیہ ولم نجد له عزما. غافل مکی گئے بیدار یہ ہر وقت دین پہ معاملہ کی. واقعات آدم علیہ السلام التکی پدے مقصد ذکر کی گی کہ دا نسیان سبب غفلت سے ہم پیدا کرے. اور آخری ذل دا ذکر گئی پہ سورہ سواد کے التکی مراد سے دے سورہ سواد کے تو گرے التا اللہ رب العزت دا نیکانو بندگانو دا مصطفینو ابتلا ذکر گئی کہ اللہ پہ مختلف خلق باندے مختلف ابتلاعات راوستی. داؤد علیہ السلام کم ابتلا راوستے ہوا، سلیمان علیہ السلام کم ابتلا راوستے ہوا، ذرا شان یہ ابتلا پا آدم علیہ السلام راوستے داغے جنت کے ابتلا کرے ہوا اور آگے ابتلا کی داغیر اجتہادی خطا شو. دا بیان دا ابتلا بھئی ایک وہ عجز دا ملائکہ و عجز دا جنات ہم ذکر گئی. دے طریقے سرا قرآن مجید دا واقعہ دا آدم علیہ السلام وہ ذل ذکر گئی. دا مطلب نہ رہے کہ ہر جگہ رہے یو مقصد دے دا ہر صورت مرکزی مضمون سر دے تعلقی پدے بنیاد بانے قرآن مجید دا واقعات بیا بیا بیان ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ ملائک تا ملک جمع ہے. ملک مجھے اور فرشتہ آئے اور کلا چستا رب ویلیو ملائکو تا مرن تدانے ہوئی کہ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ لِلْمَلَائِكَةِ تا رب بکا دیدہ پارا ہوئی کہ اعبدوا ربکم سر تعلق پیدائش نظم کلام خیال سا دیدہ یعنی دا بندگی لائق رب دے. ملائک دا بندگی لائق ندی. آدم دا بندگی لائق نو، ابلیس اور آغا ذریت دا بندگی لائق نو. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ او کلے جستا پروردگار ویلیو ملائکو تا خلق دا زان قصے کی دا قرآن مجید تفسیر کے تا ڈیرو نا منگا وری دلی دے اور ڈیرو لکلو ہم دی کہ مشورہ ڈیر اہم چیز ہے. نبی دا بطور مثال پیش کر دے کہ اللہ رب العزت ملائکہ سره مشورہ گئی تا آدم علیہ السلام دا پیدائش کہ مقلتو ویمہ کوا مشورے آگا سوکی چاہا تو درست و انجام نہیں معلوم. اللہ مشورے نے گئی ابھی دیگر بولا بھائی مشورہ نہ خود شکل لینا مشورے جو کرے لیکن قرآن دینا پارا کسے ہونا ذکر کرے. قرآن مجید واقعہ دلتا پدے مقصد بیانی کہ دا آدم علیہ السلام دہاغو تکریم کی ملائکو باندھے یہ سڑے چلے چاہ تکریم کی نخفل و مرگر ہوتا داغا ذکر بار بار گئی. انتا مشورہ نہیں ترے دا ملائکو مخ کی حقیقت برستو تکریم آدم حکم گئی نو بار بار داغا ذکر ور تکریم چی او سڑے پیدا کوم دا سی دانا مشورہ دا اور نہ شکل نہ مشورے دے بلکہ عزت دا آدم ذکر دی. اور کلا چستا رب ویلیو ملائکو تا یقیناً پیدا کو ان کے
پزمکہ کے خلیفتن یو حاکم، خلیفہ نائب تو کلاچ ستارب ویلیو ملائک ہوتا یقیناً ز پیدا کو ان کے پزمکہ کے او نائب چوئے نبی آوے لگ تفصیل کے تو نائب تفصیل بسئی اب ادائی چھ انسان پدیزمکہ باندھے دا اللہ دا احکام و دا نفاذ دا پار نائب دا تفصیل بکے اور ذرا کنی بیا پاگے نوا شرکی جملہ جوڑی گئی سوال برازی پتاوانے چھ نائب پاگ سوک جوڑی چاگا ملکی نائب پاگ سوک جوڑی گی چاگا عاجزی کمزوری تو دے وجہ نار ہم بنے چکرتا نائب مانا کے نورسل دا تفصیل کوا چھ نائب پدے مانا چھ دا اللہ دا احکام و نفاذ پدے عالم کی اوچ احکام وقت اس وہی یہ آغا احکامی چھ دا غیر تعلق تکوینی امور سرے کہ باران و رول سوک پیدا کول سوک مڑ کول دا تکوینی امور دی دا تکوینی امور دا اللہ پا حکم بانے سوک سر انجام گئی ملائک یعنی اللہ دا تکوینی امور و نفاذ دا ملائک کو ذریعہ گئی وہ دا خپل شرعی امور و نفاذ پچا باندھے گئی پادم باندھے دا نائب مفہوم دا غرے عربی مفسرین چکل معنی نائب ناغی دا تفصیل گئی زمونگا اردو ادران ناغی جوڑ کرل اب مطالعہ پاکستان کی نکلی کہ انسان زمین پر خدا کا خلیفہ ہے مسنگا خلیفہ ہے نبیا پہنا آگا پوری گنے پہ دی پھوری خلیفہ پدے مطلب سیدھا اللہ دا احکام و شرعیہ و نفاذ با انسان کے تو دے تفصیل سرا دا خلیفہ مانا نائب صحیح دا درست البتہ کہتے ہیں اجمالی ہوئے نبیا مانا غلط ہی بے بے اعتراضات رہے زمون گستران دے معنی لا ترجیح نور دے اگی خلیفہ بمانے حاکم لا ترجیح اور دے اور دلیل داغی قرآن مجید کی صورت و صاد کرے یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم یا داؤد صاد کے 26 آیت سے 38 سورت کے آیت 26 داؤدا منگا تا حاکم جوڑ کرے فزمکہ کی پستاکار بسی فیصلے بکیتا بما انزل اللہ پاگسی سیاغا اللہ نازل کرے دا مانا سیاق سباق سرخ مناسب دا خدا پیش نظری چھ نائب مانا غلط نہ ترجیح زان لا یو وجہی پسندیدگی دلیل پا بنیاد باندھی لٹک دا انی جاعل فی الارض خلیفہ خلیفہ مانا جب حاکموں کو دارستنے جملے بہت رکھے لگی چاہے تجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء تا بہت رکھے لگی اور کنائب مانے ہو کہ مانا کو صحیح دا خدا دارستنے جملے اور سرا درست نہ لگی حاکم دریمگڑ کم زی پکاری گی خلق جنگو نہ گئی سوال کئی خلق چے ملائک عالم الغیب نا اکوڑ مغز خلو یہ سڑے اخیاری تداغی پا مخ سے خبر ہو کیا فوراً نتیجے تو رسی خبر مطلب دار ہے علم الغیب نہیں تجربہ اذا جاء نصر اللہ والفتح چے نازل شو تو صحابہ کرام خوشحالی دل کہ دین پورا شو لیکن ابو بکر صدیق آگا جڑل بولے آگا پوئے چے کلا دین پورا شو نہ پیغمبر دنیا کے خواہ سے جنت دے رہی داغا در رخصتہ ٹائم نردیش سیدنا عمر فرمائل منگ بویل دے بوڑھا دو گوڑا دین پورے شو نہ دے جا سے دا چے کلا وفات سے منگ پوئے جو ہو معاملہ بدلو مطلب دا ہے کہ پوئے خلق اگر جملوں بساخت پوئی ہر کڑے نہ پوئی گی
دا نورم صحابہ کرام لیکن اگی کیا فهم نو کم چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه کو دته دا الله دین وای د خبره تحت کوزیدل د یو جملې نه یو داسې سیز روخل چې پاره عام خلق نه پوي دا الله یو خاص فضل دی. ملائک د خلیفہ لفظ نه پوي چې خلیفہ حاکم په هغه د ضرورت پیږي چالتہ کې جګړه او فسادات کی. قال اغي ويل تجعل فيها آیا پیدا کې ته پدې کې مَن يفسد فيها سوک چروانے بکی پدې کې ويسفك الدماء سین فے اوقاف سفک تو یولو تو دومره را چې کله یو سیز مونږه ظلمن تو یو نه ته سفک وي او چې ظلمن نه تو یو نه ته سبق وي. سبق اور سفق سین بے کاف سبق خلق بھی فلان کے صفاق ظالم نے وینی تو ویسفک الدماء وینی بتو یہی انہیں اگی راز تپوسی حکمت تپوسی کہ بیا حکمت سے پدے گی یو قوم چدا کار نہ کی سفک الدماء کی اور فساد کی دیکھا بولے تو خلیفہ جوڑے داغی دا پیدائش مقصد سرے ورپسې خپل عاجزیم خی او د خپل پیدائش مقصدم خی چې نحن نسبح بحمدک ونقدس لك ونحن نسبح سن بے او ہے سبح تسبیح تسبیح سے دوئی صفات سلویہ ناقص صفتنا دا اللہ دا ذات نے لري کول یہ تسبیح ہے. چې کله مونږ وایو دا الله شریک نشتا دا تسبیح ہے. دا الله زوی نشتا دا تسبیح ہے. دا الله پشان ته څوک نشتا دا تسبیح ہے. صفت سلبیہ صفت ناقصہ دا اللہ نے لري کول عقیدہ دل پاگے باندھے یہ تو وہی تسبیح ہے. اور صفات ثبوتیہ کمالیہ اللہ ل تسلیمول یہ تحمد ہوئی. اللہ ایک کی اور دے واحد لا شریک دے عالم الغیب دے متصرف دے مدبر دے یہ تو وہی حمد. اس کھڑے کے پدے پوشی نہ پدے بھی آپ ہوئی گی کہ سبحان اللہ نصف المیزان والحمد للہ تملؤہ حدیث سبحان اللہ ویل میزان ڈگئی نمئی نم میزان سبحان اللہ ہے الحمد للہ ویل سر میزان ڈکی. اچھا حدیث نہیں ہوئی نہ سوئی جس قیامت کی میزان نیم پر سبحان اللہ ڈکی اور نیم پر الحمد للہ ڈکی بس چھٹی کے بیان اور عمل میں کہو میزان نہ مراد دا عقیدے میزان ہے. ستا عقیدہ آگے کے دو پہلو گاندھی یو نفی دا یو اس بات سے سبحان اللہ دے لا الہ لا الہ اور الحمد للہ سے شہرے الا اللہ یواز لا الہ لا الہ لا الہ دا ہم عقیدہ نہ دا اور الا اللہ ہم عقیدہ نہ دا دا یو دے کہ لا الہ والد الہ انکار ہوگا اس سو کے الہ نشت دے الا اللہ دا اللہ نے سیوا بل سوک یو تصویر والحمد دے. تو حدیث مطلب دا ہے چونکہ دا کلمت لا الہ الا اللہ دا انسان عقیدہ رکھن بدے وجہ دا ټول افضل ذکر چکل سڑے کی اور سل ذلکی درو دے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم تسبیح ہے خالص. ونحن نسبح دے نسبح کہ دا مفہوم غالب دے کہ دا سوال مونږ دے اعتراض پتور نہ کو ځکه ستا ذات مونږ د عیبونو نه پاک ګڼو. دا مطلب نہیں چې دا اعتراض کوم گا چسلے پیدا گئے مونږ ځان کو یو حکمت تپوسو کہ مونږ اعتراض کولے مونږ به تسبیح نه کولے
ونحن نسبح منگ تسبیح وایو کہ تا پاک گنو د عیوبنا بحمدک استاد حمد سلام صفات د کمال تعالی تسلیمو منگ دادا وایو چې دې کې څه مقصد بنی مقصد ارس چرے خمونگ تنوی خبر ونقدس لکا ونقدسو قدسا یقدسو زان پاگول ونقدسو ومونگا زان بچا تو دا گناہ نا لکا استاد یری دا وجہ نقدس نطاہرو انفسنا من الذنوب لأجلکا تفسیر مظہری دعوانا کرو نطاہرو انفسنا منگا خپل ځان پاک ساتو بچ ساتو من الذنوب د گناهونو نه لاجلک استاد وجه قال انی اعلم ما لا تعلمون الله پوهه چې ملائک په ما اعتراض نه کوي ځان پوهه نرمه سره جواب کوي الله فرمایل یقینا ز پوهېږم پای سوچ تاسو په نه پوهېږئ تاسو علم نشته پتہ لگے گا کہ اللہ تک معلوم دینا ملائکہ تو نہیں معلوم فرق رہا ہے اذا اللہ معلومات آغدی چاہا ملائکہ تو نہیں معلوم وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائکہ او وی خود الادم تا الاسماء كلها نمونہ ټول نمونہ ورته خود راکم نمونه دی نو بعض خواہ سے باقی علو دی کہ تفسیر جلالین وغیرہ کی داغی نظر کٹوے نافوان دیکھو دی کٹوے سمسے اور دو خونا سلے حیران شی کہ خودن کی اللہ ہی اور چاہتے چی خول کی یا آدم علیہ السلامی نصاب غیر وہ کٹوے سمسے دیکھو سلے فرق ہوگی گا سیوتی ډېر لوی عالم دی شک نشته بدے گی ہاتھ بولے علم بس وہ سرانی تھی نا تو وہی نا دشپی دا خشاک تو لگن کی غندر ہے ہاتھ بولے لاگا چاہتے ہوئے جب دشپی خشاک گھوڑ نہیں دشپی پتہ لگی گی نا کہ مار ایکم چیز لا توڑ لے دا مار دے کلر کے بتائے کہ ہر قسم مواد موجود ہے حافظ سیوتی جامع عالم دے لیکن کمزور ہے نقد دا حدیث باندھے یا نقد آراو باندھے نہ پوئی پدے وجہ دا پر کتابوں کے ډېر پریوتی اقوال موجود ہیں شریعت سره متصادم اغیر ځان سادل پگاری نور جامع عالم دے بس جواب تدوین کافی کړی دی دا خلق کار دے بیا کہ پہے کہ صحیح و غلط جدا کی بیا جلالین کو ٹول ٹال دو میاشتے کی لکلی شوی کتاب لگا نہ پتہ نہ ہے کہ کتاب وہ لکلی شی ایک وجہ قرآن سے تفسیری مشران آصرف دے دا پار یہ کہ دا نحو و صرف اجرا وشی قرآن خلق غیر قرآن زگی نہ قرآن نہ زگی اور جلالین کے بشمیر اغلاط تھی ما مناہج المفسرین کی رائے تذکرہ کر رہا بشمیر اغلاط تھی خصوصاً اسرائیلی روایت پہ کڑے جاتی اگر اسرائیلی روایت کیا دروغجن دی اسرائیلی روایات آغا روایات بھی کہ اغاد بنی اسرائیلو پر ذریعے بانے منترا رسدلی دا ٹول نہیں دروغجن پدے کے بعد روایتوں نہ گئی کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کری لیکن غار والو واقعہ صحیح بخاری کشتا گا اسرائیلی روایت ہے لیکن رسول اللہ علیہ وسلم داغے تصدیق کر رہے خدا درست روایت ہے ہر اسرائیلی روایت غلط نہیں بعض اسرائیلی روایات آ گئی کیا غلطی قرآن و حدیث داغے تغلیط کی عقل آگے غلط ہوئی تک آدم علیہ السلام سے پیدائش سو گزو پیتا گزو گز آگا نہ ہے بلکہ لاس گز لیکن منگا جو آخلو دعا لاس واخلو نو پیتا گزا بسیشی دیر گزا بشی خدا غین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داخلت
ددی عمرونه هم کمیږي او قدونه هم کمیږي. صحیح حدیث. وسکل آدم علیہ السلام شپیته کړه نو عوج بن عنق څخه ته هیڅ کابر وای عوج بن عنق جی هغه دومره دنګو چې اسمان نه وټیټ ګرځي اسمان ټول ټیټ ګرځي ټیټ باندې ښکلا ټیټ هغه دا مطلب هي چې ملا به ښکلا کړو یته مدنګو چې اسمان تر رسیدو راځي دروغ پدې وی چې صحیح حدیث خلاف د آدم علیہ السلام زوی چې نه دی دومره دنګ نه بیا دا دروغ وی چې ګره موسی علیہ السلام قلزم نه پورې وته ناغه اوبه د تر گیټه دا دروغ دي دا روایت دروغ جن دي اسرائیلی روایت ته دروغ جن ولی عقل سلیم دا غیر تردید کوي احادیث صحیحه دا غیر تردید دریم قسم اسرائیلی روایت آ گئی چې قرآن و حدیث دا غیر تصویب هم نکی او تردید هم نکی دا غیر حیثیت تاریخی پاگے باندې موږ نه عقیده ساتو او نه په عمل کوو لیکن لا نصدق ولا نكذب هغه ته موږ رښتیا نه وایو درو ورته نه وایو دا تفصیل یاد ساتل اسرائیلیات واره دا نه چې هر اسرائیلی روایت صحیح ده دام غلط را چې هر اسرائیلی روایت غلط ده کوم چې قرآن او سنت تصویب کی نه ټیک ده کوم چې قرآن او سنت غلط وي نه غلط ده اب بعض هغه چې قرآن او سنت او عقل سلیم دا غیر تردید هم نه کوي او موافقت هم نه کوي دا غیر حیثیت تاریخی وی دا غیر بارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا نصدق ولا نکذب تفصیل کے ماں کا خطابی نکل رہے معلم السنن کے خطابی تو عمر بن خطاب نسل کے دے رضی اللہ عنہ تو سنن ابی داؤد تشریح ہے نکلے تھا معلم السنن کو معلوم وعلم آدم الاسماء كلها ويقول التعليم ورك آدم تر ټول نمونو یو خدا قول چې دی ورته خودل بعد قبل فاضل دي ارسه ورته خودل حتى الفسوتا والفسيوتا پښتو کې سمالا تیز پوسکه ورته خودل لکه سم خلق دا ودا څنګه ده یعنی معلم استاد معلم اللہ دے او متعلم آدم علیہ السلام دے دا خبریں بخی لیکن کامن سنس نکالا غسل پگاش امام قرطبی تفسیر روح المعانی کبیر وغیرہ لکھی آغا سزن ایورتو خود الاسماء اللتی تقتضیہا منصب الخلافت دا قول نسبتاً خدے آغا اسماء ایورتو خود الچداغے تعلق د خلافت منصب سره لکه آدم علیہ السلام خلیفہ شو نفاذ شرعی احکام وبگی نو څنګه به گئی خدای تربیت ولا ورته ادا طریقہ صحیح تا چې کله ته یو سړی ته یو کار والا کین دا غي تدریب ورته وګ زمونږ د ملک باندې کار نه یو سړی با ماستر کړی ارڅ شي چې کړی تجربه هونه یې غریب نو کری ورته ملوش او تر شلو کار دې نه پوي زما څه کوم لکه ټرند کې راخلک کته کلر کخلې نه کلر کې را پارا اگلے یو درې مې ټریننګ ور اسکول کې ټیچر واس پی ټی سی رے یا سی ټی رے یا اے ټی رے یا ټی ټی هر څه شي یو درې مې هغه ټرند کې ځتا کار سی ایس ایس باندې به یو سره راشي پرنسپل وشي ا اسکول په چلو نه پوي شي ا چلو خای استا نظام بدای ته بداسي تر جمعه ته امام راوس نه خپل کې ور ګرځي هغه تو خایا چې دا جمعه ته فلانه فلانه دې ذمہ دار دی دلته کې وستاره ویه ده ټول کار وسني تدریب مدریب نشته ده بس سرټیفیکیټ راوړا یو ځای کې نوزا ملک ته څنګه وړو دا غلط انداز چې کار ته اخلي د چانا کم کار ته اخلي هغه لپاره ول ټرینډ کا
یو روان دي کار دا ټرین کسان استعمال کې لسل وي بوډاګان هغه چې کله ریټایر کیږي دا غي قائم مقام څوک نه ځکه شومانی چې دا ټریننګ نه ورغی حکومت بار بار مجبوری کی اگلی ایکسٹینشن ہو رہے دا چاہے اقتدار قومی ملکی اگر یہ اصول آسو تلو سی چاہتے تدریب ورکے نکار وسنی اللہ رب العزت دا سنت دا طریقہ آغا آدم علیہ السلام تا دا خلافت دا ذمہ دارو دا نباول طریقہ اخولا چاہتا با نفاذ دا احکام شرعیہ سنگ گئے تفسیر ابن جریر کے کم قول چراجہ گرزول دے الاسمان مراد اسماء اولاد ہی دے وعلم آدم الاسماء کلها دا مطلب نہیں کہ ٹولے ورتو خود دا بالکل آشان ترے چوتیت من کل شین ملک بلقیس لہر شے ورکل شے ہو خلق استدلال کی ہر شے ورکل شے اور شیخ القرآن رحم اللہ فرمائل گرے ہوا کا جملہ ملک بلقیس گرے ہوا نہ ہوگا محاورت الخلق ہوئی گا منکر ہر سے اس طرح خود مرغے پیرا کر دی ہر سدا مطلب نہیں جو دنیا کے ذریعے ٹولتا کر دی مقصد دائے سمر ضروریات دے انسان بھی خدا اللہ فضل لے منکر پورا کی محاورت الاسمان مراد دا انبیاء کرام علیہم السلام نمون دی اوے خود الادم تا الاسماء کلها دیر شی نمونہ دا اولاد دا خصوصاً دا انبیاء علیہم السلام دا مانا چوکے نرست سر مربوطی دا چونکے نرست سر دیر بات نشتا دیا اما قیتا سو ویل صورت تاویلات موکلل دا غیر رست سر ربط نشتا البتہ الاسمان مراد اسماء اولادی ہی چو آخلے نرست سر بیا تعلق پیدا شي اردو کے دا تفسیر صرف تدبر قرآن کرو بلی چانا رکھو اور دیر گن اسباب ہم بیا ویلی دیر ترجیح ہم ورکل اور بہتر قول دلتا کی داغر ہے لیکن سیاق سواق نظم کلام چی منگوائیو بالکل لاغے مطابق ہے آدم علیہ السلام تے دا طول اولاد و خصوصاً دا انبیاء علیہ السلام نمونو خودل داغی فضائل و کمالات ورطا بیان کرو جستا اولاد کے ونوح علیہ السلام پیدا کی ابراہیم با پیدا کی شیس با پیدا کی فلان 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 ہر یو کمال ورطا خود ثم عرضهم علی الملائکہ بیروان نکلل دغا نمونہ ملائکو تا اورتے ہوئے انبیونی بے اسماء ہاولائے ما خبر کے پنمونو دی دا کم کسان چمونگا دم تو خود لی دی بارہ کسا ہوتا خیال ہے ان کنتم صادقین کچرے تاسو رشتنی تاسو خبرہ ثوابی چی دی وسکئی یسفک الدماء یفسد فیہا دا خبر صحیح بھی نما خبر کے تدی بارہ کے مستاسو دا توقعات شیس علیہ السلام بداسی نوح علیہ السلام بداسی ابراہیم علیہ السلام بداسی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بداسی تدی بارہ کے مستاسو دا خیال لے کیا تجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ان کو تم صادقین دا مطلب کچرے یہ تاسو ٹک وینا تو ان کی قالوا اغیویل سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا سبحانکا پاکی دا تعالی صاحب نشتتا گیا لا علم لنا منگتا علم نشتر الا ما علمتنا سوا داغنا کم چتا منگتا راکل رہے مولانا عبدالسلام سے عبدال دوئی چکہ ابلیس داغی استاذ ہوئے گا نو پکار راو جلتا کی ویلے وی چلا ما علمتنا وعلمنا ابلیس سوا داغ علم نا کم چی تا مونگ لرا کرے سوا داغ نا کم چی ابلیس استاذ مونگ لرا کرے آچے اور اغدا سے ویلی صحیح ویلی دا ابن قتیبہ تعویل لے
یعنی ملائک کدے استاد ہوئے مخواہ مخواہ آگئی با تذکرہ کرے تذکرہ چینے کئی نو مقصد دارے چی ابلیس دا ملائک استاد نرے داکار دے فارسی شاعرانو غلط کرے خراب کرے گا کہ تکبر عزازیل را خار کر تکبر چکم دے نا عزازیل خار کر گا عزازیل چاہتے کہ یار ابلیس کل نم گئے بیا پخوا فارسی عام ہوا تو دی وجہ نہ خلق کو دادت کسے یاد رہی کیا ملائک استاد ہو ڈیرے بات گزارو فلان نے دیں گے دین نیک سڑے ہو اور نہ ملائک استاد ہو ابن قتیبہ ابن جریر اور محدث نور مفسرین لکھی تو سفیان قول سرا قاتل اللہ اقواما خلق دیا خلق اللہ دیا خلق تباہ کی چہری ہوئی کہ ملائک ابلیس دا ملائک استاد ہو دینا سر دا ملائک کو نہ دینا نو اصل دلتے چی خلقو تا کم دو کرے گی دل دا اگر تا تو ذوق ہے چاہا سشے دے دا لفظ جن دا شامل دے دا بعضو مفسرین پریز ملائک ہوتا ان عقیدہ ہوئی چے ملائک جناتوں کی داخل لی پکم مفہوم باندے دا پٹے دلو پا مفہوم باندے ان سنگ چے جنات پٹ تینخ کاری اور داریں گے ملائک پٹ تینخ کاری اگر دینا خلق و تداد دوکے لگے دلے دا چے جن اور ملک گندے یو چیز دے خبر ادا سے نا دا اللہ ملائک دا نور نہ پیدا کیوں اور جن اور جان قرآن کی تصریح سے اور نہ پیدا ہے خدا یو شے نہ دے اور مفسرین چکم دے اگئی محض د پٹوالی په خاطر باندې چې په نظر دواړه ناراضي د جنات او د جن اطلاق په دواړو باندې کوي هغه نه خلقو ته دوګه لګیدل سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا سبحانك تپاکی لا علم لنا منت علم نشتا الا ما علمتنا سوا داغنا کم چتا منت خود لے انکا انت العلیم الحکیم یقیناً یہ تو العلیمو پہر سپویا الحکیمو اور سارکار کے حکمت سے منگنوی پویا قال آدم انبئہم باسمائہم اللہ ملائکو دسوئی اے آدم انبئہم دی خبر کا باسمائہم پنمونو دغی کسانو تخپل اولاد پنمونو باندے خبر کا دغی خصوصیات ورطمو آیا بالخصوص دا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حالات نے خبر اس بخبر سے نہیں گرو دین خبر کا چاہیا دا دی پبارک مستاس دار آئے ٹھیک دا یفسد فیہا ویسفک الدماء اکو پیغمبر دا امن و صلح دا الہی و گمان کلو خواہ گمان نادرست فلما انباهم باسمائهم کله چاغ خبر کله غی داغی پنمنو الله ورته ویل الم قل لكم آیا ما تاسنو ویلی انی عالم غیب السماوات والارض چې یقینا یوایز پویګم په غیب د اسمانو په غیب د زمکو ان غیب د سماوات او د اراضی باندې صرف الله پوی ملائک په نه پوی وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ طرز کلام دے ملائکو تو شے پٹونا خدا طرز ادارہ ہر عجب کی دا دینا بار خلق استدلال کی غلط ہے روافض جو کتابوں کی نکلی دی کہ ملائکو پزلوں کے دا آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم گپ لگے تو سکم دینا خبر شوئی چاہتا ہوئے کہ ملائک دیولی دل اور آگے دل نام خبر شد گپی لگی یہ خلق قرآن نے اسے روکل ہے طرز کلام دے
یو سړی چې یو څیز اخلي نو دې تپوس کې هغه نرخ کې څه کمې زیاتې وو کې څنګه نو تاسو زیاتې مطلب یې کمې کمې مطلب دا زیاتې وسره تلوي طرز کلام نه دا ټول جوړ کیږي ہر جب اگے دا قسم الفاظ بھی اگر سو کے استدلال نہ کہیں طرز کلام دیتا ادب لٹریچر یہ انداز دے وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ اور یوائز پوئیگم پائے سو چخکار کوئے تاسو پائے سو چھ پٹوئے تاسو ان استاسو پا ہر پٹو ہر خکار مانی سو پوئیگم وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ او کرے چویل منگا ملائکو تا اسجدوا لآدم سجدہ سے شہر ہے تو سجدے لفظی مانا تواضع احتراماً سر ٹٹولو تو ہم سجدہ ہوئی چیدہ منگا انحنا ہوئی اور سر پزمکا کے خودل آگے تو ہم سجدہ ہوئی وہ سرخ کا تکول احتراماً انحنا دیتا سجدہ تعظیم ہوئی اور سر پزمکا کے خودل دیتا سجدہ عبادت ہوئی اصطلاحات یاد ساتھ ہے فقہا چگوئے ناغی ہوئی سجدہ تعظیمی حرام نہ خلق بیا پدے نہ پوئے گی سر پزمکا کی دی نو سنگ حرام نہ سجدہ تعظیمی اگی انحنا ہوئی سر احتراماً ٹٹول سجدہ عبادت یعنی مخلوق تا سر پزمکا کے خودل نا پہس دین کی جائز نو دا ملائکو سجدہ سجدہ تعظیمی دا یعنی سر احترامان خدا گول لی سر پزمکا کے خودل ندی دے اصطلاحانے خلق نپوئی گی نبیش میرا شکوک و شبہات رضی چدا جی اللہ جی تولے حکم کو یوسف علیہ السلام تو رڑول سجدہ کولا دا دوڑا سجدے سجدہ تعظیمی دی سر پزمکا کی خودل ندی سرنا احترامان ٹٹول دی امام قرطبی نوالے تراخیری مفسر پورے ٹول ولتا کہ ان تک کرائے نماز سو ہوئے اردو کی گورے اندینا خب آج آغا امداد الاحکام کے گردے مولانا ظفر احمد عثمانی داغنا بہترین کلام اردو جب کے پدے باپ کی جانے لگے آغا فتاوہ عمری جل کتاب سنستے شدہ امداد الاحکام جلد اول کے تفسیری دا خبر ذکر ہے سجدہ عبادت پہس دین کے جائز نہ اور سجدہ تعظیمی مخکنوں متنوں کی جائز زمنگا امت کی سجدہ تعظیمی جائز نہ انحنا جائز نہ مکروہ تحریمی دا یعنی حرام دا والانحناء ایضا مکروہا تحریما فی شریعتنا و ملتنا زمنگا ملت اور زمنگ دین کے انحناء حرام دا جائز نہ مخلوق تو احتراما سب نفیس کرو اس سے کہے اس جزول آدم مفہوم جدا شو تو دینا جواب کولو ضرورت نہیں سرے کہ جی اگی تیرا سجدے حکم بولے گو اگر سجدے تعظیمی نہ مخکنوں سجدہ عبادت نہ مخکنوں متنوں کی سجدہ تعظیمی جائز ہو زمنگا دین اور زمنگا امت آخری دین اور آخری امت سے پدے وجہ یوزے کی چلے شرک شبہ راضی ناغا شبہ تو زین اور تم شریعت بن رہی کہ شرک درات لو سکم سوڑی دی تو شریعت ناغا بن رہی پدے وجہ انحنا زمنگا پدین کے حرام دا غلطہ کے بعد مفسرین اور
بالخصوص مولا علی قاری عجیب و غریب تعویلات دے ازم کو صدا نما ذکر گئی آغاز سے دوقت تزید کہ اس جدول آدم کے سے مطلب دے سجدوں کے طرف دا آدم کو آدم نہ سجدہ جوڑ کے اور سجدہ دا آدم تو سجدے دو جو کے کسی جوڑ گئی تزید وقت کلے آدم نے کعبہ جوڑا کرا سنگ جمن کعبے تو مختو کلے آدم امام کو لگا سنگ مونچی امام بسی الا تعویلات دوست نہیں بولے مقصود دا آدم علیہ السلام تکریم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے تمخ کو اور منزے کو کعبہ کو رہا ہو کہ محمد رسول اللہ ہو رہا ہے جب میں لگے رہتے نا خواہ لیکن وہ تکریم دا آدم نہ راضی دیا دا خواہ ضروری کہ کعبہ دے دا چانا غوری سو کی راغے مخیط عبادت دے کہ دا آدم علیہ السلام دا امام جوڑ کے دا بیا غورا ضروری نشوا چاہے دا ملائکو نہ غوری رسول اللہ کلے کلے بلال پسی مسکل ہے بلال تے غورا ہے مرقات کی دا تعویلات ستر ہے منتا معلوم دی منکم لے مذکر دی لے ضرورت نہیں سجود آگا سجود نہ رہے چاہے تا منکر دا عبادت سجدہ ہوئے وہی تعویل ضرورت سر ہے یعنی سجدہ عبادت نہ ہوا بلکہ سجدہ تعظیمی ہوا دا تعظیم اور تکریم ہو دو آدم علیہ السلام دا تکریم دا طریقہ زمون شریعت کے ناروا دا انہیں ناروا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دا آگر تپوس کئی کہ زخ پل اور سرا مخامخ شم این حنی لہو نو آیا رور برور ٹھٹی کی قال اللہ اغویلنا انحنا زمون دین کی نشتر ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا او کله چې ویل مونږه ملائکه ته اسجدوا لآدم سرونه کده کې په احترام آدم تا احترامن سرونه کده کې آدم تا فسجدوا ټول سجده وکړه ټول سرونه کده کړل تعظیمن الا ابلیس سوا د ابلیس نه ابلیس نه کرا کار ابا انکاریو کو واستکبر ځان الوی وګڼو وکانه مل کافرین او شده دا کافرانو نا سروسا کافر نو اس کافر کانا بمان اسوارا اسوارا دا پارا دلیل سورت ہود کشتا دے کہ کانا بمان اسوارا سورہ ہود کے 43 آیت کے رضی کہ نوح علیہ السلام پر زیتا آوازوں کو آغازوئے دا کانا بمعزل کشتے نے وہ طرف تو اور تیویل بچولیا ارکم معنا تاثور شمونتا اگر ویل صحابی لا جبل یاسمنی من الماء زبا غر سرپن آئی واخلم ما بدو کو نہ بچ کی اور تو فرمائی لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم سوارا چانا چے اللہ پہ رحم کی سوک بچ کی دن کی نشتا حال بینہم الموج تدعا پا میس کے او موج رائے یو چپر علا فکان من المغرقین فکان من المغرقین نشا آغا غرق کرو شونا قرآن مجید کی کانا ممان اسوار راضی تائید چے دا قرآن تائیو ہم پیش کو نمونگ طرح چاہا دا بل تفسیر ضرورت نہیں ہے جفلانے دا ہوئی فلانے دا ہوئی وہی بنا اصح طرق التفسیر تفسیر القرآن بالقرآن صحیح ترین طریقہ دارا کہ قرآن مجید تفسیر دا قرآن مجید نہ ہو گیا قرآن مجید کے کانا بمان اسفار اشتر ہے پدے وجہ دلتا کی دا کانا مطلب عمدہ کرے وکانا من الکافرین او شد دا کافرانونا کافر شولے دا اللہ دا حکم مخالفت ہے مبتدعین سوئی انجی دا ڈیلوے موحد ہو موحدین بوری خان نہیں کہا ویجی ابلیس ڈیلوے موحد ہو دا اللہ نے سوئے بل جا دا سجدہ نہ کولا دا زنادقہ و خبری بیدین خلق اگئی خان دی موحدین بوری
دې ته وایي هغه ته الله حکم کړو چې آدم ته سجده وکړه. هغه د الله حکم عدولی کړی دا موحد چې نه هغه د الله حکم عدولی نه کوي. دا الله د حکم نافرمانی کړی دا په دې وجه هغه ران دی درگاه شوی دی. توحید په وجه نه ران دی درگاه. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنة وکلا منها رغدا حیث شئتما. دلته سوالات کوي خلک چې الله خو ملائکه ته ویلو ته نه ویلي. قلنا للملائکة اسجدوا لآدم. امام راضی دا غي جواب کړل چې کله یو ځای کې لوی خلق موجود دي غټ غټ مرتبه والا ایو سره هغه ته وایي چې دا فلانه کارو کې تاسو هغه سره واړه خلق هم موجود دي. دې خطاب مخاطب بلا واړه خلک کې ونه چې لوی سړي ته حکم وشو لوګي د یو خدمت کولو نو لوګي پای کې خامخا داخل ده هغه ته جدا خطاب ضرورت نشته. دا تفسیر پر رائے دے دا عقل مطابق یو جواب ادی کر دے درست. لیکن قرآن مجید نہ معلومی کی کہ اللہ ابلیس تا حکم کرو مالک اللہ تسجد زمرتک تاس عذر دے چتا سجدہ رکڑا دم تائے زمرتک کرے چتا دما حکم کو. قرآن کے دا تصریح اس طرح سورہ حجر میں اللہ ابلیس دا حکم کړل دا جدا ده چې قرآن هغه حکم لیکل نه یو د حکم تذکرہ دا قرآن مجید د حکم تذکرہ واضح نه لیکل خدا فهمی کی دا قرآن نه چې الله ته امر کړل دی اذا امرتک نو قال انا خیر منها هغه ویل دغه نه غوړم دا غوړوالی وجدارا د اور نه پیدا یم او د خور نه پیدا دا یو غلط قیاس کړل ور د خاورې نه نه وره خاور د اور نه وره قیاس باطل دی. قیاس صحیح خلق کم خلق د قیاس دشمنان دي ناغي سوې اول من قاس ابلیس اول قیاس ابلیس کړل اور دواء دا قول ہوتوے خدای کې تایو عبارت پرې کړل مفسرین دا لیکل دی هغه دا وایي چې اول من قاسا بمقابله النص ابلیس اول هغه سره چې هغه د نص مقابله کې قیاس کړل هغه ابلیس. قیاس ناروا نه دی. قیاس صحابه کرام کړل دي قیاس رسول الله کړل دي قیاس تابعین کړل دي قیاس تبع تابعین کړل دي چې ته قیاس نه کې ستا دین به بالکل راغون نشي. د شریعت ټول تفصیلات قرآن و حدیث کې نه دای اصول الته کې بیان شوی او چې کوم حالاتو کې کوم واقعا راځي ناغه اصل باندې با قیاس کې دای حکم معلومه قیاس ناروا نه دا خپلم قیاس کی داخله لیکن اسے دبل چا قیاس اور اجتہاد تبدل قیاس ابلیس کا کرے دا نس مقابلہ کے کرے نس منے دا اللہ اور دا رسول واضح بیان سڑے دا نس مقابلے کی قیاس کی دا گناہ کی مطلق قیاس چاہے وہ جائز قیاس ہے گناہ نہ رہے. وقلنا یا آدم اسکن اویل منگا یا آدم اسیگتو وزوجک الجنتا اور ستا بی بی پا جنت کے داغا بی بی سیدہ حوا علیہ السلام. قرآن نہ معلومی کی جو سڑے کم دے اسی کی خطب و سلال تو اسی تا حق دے رسولی بولے خزے ایسا لگڑے رکھو خزان لے گڑے چلے یو کال بار پرو دی او خزے درے کال اکلی کے پردائی تو سب اکی آگا سکی کی سچے سڑے وینی گوری اور
باید چې سړی وعدو کی چې کورواله ورسره ونه د به کچا به راه رو امکان نه یقین موجودی د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دا و چې هغه د ودری ورځ له بهر ته د مهاجر مې میاس کې خسنه واجو او د کمه خسنه چې برغوت نه به ځان سره بوتله خدا سنت زمون خلق ته نه وایي انا ولا سنت نه ټول خلک بخانه چې د خزانه علي دا ګناهونه ډېری کې په دی باندې چې سره سنن پری دي دا اصول قران نه محفوظ دي سره کم ځای خزب او سره حالت دا خزانه کوم ځای بوزي وکلا منا والا فرے دینا رغدن ډېر ډېر پابندی چې نه ډېر دا مطلب نه چې سانه تر ماخه مخه رغد دا مطلب چې فراخی د پرې ځکه ستنګسیا نشته ده حیث شی تما کم دی استا صفخی سړی او خدا خوراک جدا جدا کوي نه پابندی نشته البته سنت داري چې سړی خپل خدا ځان سره کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادي سنت دي ولا تقربا هذه الشجره ادوارا منی دیکھے گئے دی بوٹی تا دیونے ته منی دیکھے گئے یوونه ورته خودلا چې دی خواله بنور جنت کے پابندے نہیں کن جنت کے پابندے نہیں پدے جنت کے پابندی ڈالا پدے وجہ بعد خلق دار آئے پیش کلا چدا آگا جنت نہ رہے کم تک جنت الخلد ہوئے آگے سبب دار ہے جنت کے پابندے نہیں پدی کو پابندی بھی لگے گا لیکن دا اہل سنت والجماعت مسلک دار ہے جنا دا جنت الخلد اور پابندی علاقے نہ لگی کہ سڑے دنیا تراشی عمل کی ملشی آگے نرست جنت داخل شی نبیا پابندی نہیں دی خود عمل پائے وس کی جنت تو نہیں دی گا دی امتحانن ابتلاءن اللہ سے زمانے کا پارا پر جنت کے ساتھ سارے سنت والجماعت مسلک دار ہے دابل مسلک د معتزلہ دے اور بعد دے دور محققین او خپل کړه ده غلط پدې چې جنت کې پابندې علاغه نه چې انسان د مرګ نه رسو د خپل عمل په نتیجه کې الته ورسي یا پابندې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم جنت ته تلو غنو دره معراج پښپه جنت ته تلو غنو دره اته نبی تاسو غاړي واپس کتال تو ہم بیچ رہا جنات الخلد نو عرض ہے کہ خلق پل عقلیت نز غلی ہے نا حاضر ارواح الى بلاد الافراح کے ابن قیم رحمہ اللہ تو فریقین دلائل خم مفصل بیان کری دی اور بے خبر ہم تک کشانتے مجھ غلط اپنے سے یعنی ایسے نہ دے لی البتہ نورو کتابوں کی لکھ لی دی چدا جنت الخلد و حاضر ارواح کے فریقین دلائل سوال سپینل دلائل پیش کرے چدا جنت الخلد دو یا نو التے فیصلہ نہ لگے بیانور بعض کتابوں کی راہ فیصلے کرے گا کیا ادا جنت الخلد دو ادا اہل سنت والجماعت مسلک ہے لیکن چاہ شیخ پسے مد ہے جو فلانے شیخ وہی فلانے وہی وہاں عقیدہ پر نہیں پر خودل پگا ہر شیخ چویری راغت تفرد دے خطا اویل منگا اسے گتو اے آدم اسے گتو ساخذ پجنت کی ادوارا فرید دینا رغدن فراخا کم دے جو ساز فخی ولا تقربا دوارا منیز دیکھے یہ حاوے شجرتا دیونتا لاکم اولا ادھر تک اسرائیلی روایتوں دیگر یہ اسرائیلی روایت دا ہے چدا کیلا دا کیلا عقید ذکر علامت گنی مخلق کے فاسی ہوئی کو گوئی کے بنا
دویم اسرائیلی تعویل لا جدا اکوڑ دی اکوڑم یو جدا چیز دے کہ تاسو د کیلے مفہوم باندې پوه شوي یې نو دا اکوڑ په مفہوم پوهېږي. دریم تعویل دا چې دا غنم دی که غنم مینځ ته وګورې نو ته پوهېږې چې دا څه شی دی، څه شي ته اشاره. دا اسرائیلي روایتونه دي، زمونږ خلک په دې سوچ نه کوي چې دا څه ته اشاره دي، هڅه خره دي کمقل. یعنی ټول الشجرانه مراد جنسیات دي جو دي دا میل یا دا فیمیل. کدا ته غنم والے ته پوس کولی شومږه چې تاسو ملک دا غنم ونی کې بوټي غنم چرته چاونه ویلې دا غنم ونه قرآن شجره ویلې خدا لګیای خلک ته وخت ضایع کوي، وخت مزه ضایع کوي. حافظ ابن کثیر دلته کې لیکلي دي ما ابهمه الله فنبهم، یو شی چې الله مبهم ذکر کړی یوونه بس هم یوونه وایا هغه تفصیل کې مان کړ. که ضرورت وې سائل امتاز د عقیده ته الله او رسول په خپل بیان کړل، عقیدی سوزونه غیم ته واضح بیان، عمل سره متعلق سوزونه ته واضح بیان نه په دې اوسې تعلق نه عقیده سره نه عمل سره دی، ځکه الله رسول نه بیانې نو تاسو له خامہ هغه قرآن خلک بس پرېږه. یوونه دا الله هغه نه منې کړ دی فاله بنور دی. یو اسرائیلی روایت دارې چې دا د نیکه او د بده تمیز ونه دی فاله بنور دی. څه مطلب چې سړی و د نیکه او د بده تمیز نه کوي، اوس غب لګي خلک. روافض وی شجرین مراد دا اہل بیت و بغض ده، دا د ټول دنیا خلاف کوي. وسی سره د ټول نه سیوا مینه شي خپل بلاری سره غنی دی وځه نفسیات نو واقف نه دي سره اہل بیت رسول سره وا ټول نه سیوا مینه د نیکی اراده علیہ السلام دی. سوال نه پیدا کی دا غره کې راغي بہت راشي خدا بس عرض ہے کہ تحریف اور اہل بیت و پورتوالے ابو طالب دخر کو پسند سلول نادی کار دے بس بلکہ آرمی سے کہ نردیش ہے فتکونا من الظالمین. ظالم زوے لام او من سارا حروف ازداد نہ ہے. زوے لام من فلا معنی سرا وضع الشیء فی غیر محلہ، یو شی غیر مناسب ذیک کے خودل. دیو سری سپلے خرنی او دے خپل لمن راوالی او پاگی سپلے پا گئی یہ تو بتا سو ہے دا عربے کے ظلم دے نہیں پتہ نہ پوئے گی زمان لمن پاک سادل پکا دے اور کسی نے سادل پکا دے یا بالفرض دا سپلے تلے پاکی نے وقت پورے ہوئی عربے کے دیتا ظلم ہوئی دادا ظلم ہو گئے یو شے غیر مناسب طریقے سے استعمال کرے لفظ دا ازداد نہ دے 50 زیادتی قولتم ظلم ہوئی اور چا پا حق کے کوتاہی کول دے تو ہم ظلم ہوئی. سورہ کہف کے راضی کلتا الجنتین آتت اکلها ولم تظلم شیئا. یہ دو جنتون دی باغون دی قرآن داغے تذکر گئی بیا فرمائی دے دوارو باغون وا خپل میوے پورا ورکولے اور کمے بے نہ کوچلتے. دا آدم علیہ السلام حیثیت کی سڑی تو معلومی چدار نبی دے اور معصوم دے اور دنا خطا چکم شوید آگا اجتہادی دا بولے اجتہادی دا پدے اجتہادی دا چی سورۃ الاعراف کے وہ قرآن فرمائی چی شیطان دتا قسمون او خورل شیطان قسمون او خورل
چې تاسو خیر خواهیم نو دا هغه د ذهن نه هغه شی لرې شو چې دا خو زما دشمن دی ما ته سجده نه وکړي په قسم باندې دا هغه مقصد دا و چې دې دوکه شي هغه دوکه شو بیا ورته دا ویل چې دا شجرة الخلد څنګه ته الله منع کړی کدا تو خره همیشه به جنت کې بیا چې سورہ طه تلشین آل قرآن مجید فرمائی نسیہ آدم نه دا الله حکم یې تو چې حکم یې شي د دوکې په بنیاد باندې سړی دا غیر ارتکاب وکي د قسم په وجه دوکه کې راشي نو دې خطا ته وته اجتهادي وي که ګناه ورته ته خطا اجتهادي وي او چې کله خطا اجتهادي را نو ظلم با پکوا معنا اخلو آیا ظلم په دې معنا واخلو چې زیاده وګو پچې زیاته وګو دا معنا درست بنئ پدای سيزونو کې چې کله سره یو مفهوم پریدي او بل اخلي دا غیره پارا د خارجي قرائن ضرورت قرائن تا دما قران نو خول چې قرائن دادی چې آدم علیہ السلام خطا شوه دی ارتکاب هغه ارادتن نه کړی نسیان په غالب شه نسیان چې غالب شي او سره یو حرکتو کی د عبادت خلاف ایته گناہ نشي ویلې تو دیو جا باندې دلته کې د ظلم معنا دا بنی چې آدم علیہ السلام ظالمو نعوذ باللہ من ذلک فتکونا من الظالمین کنیشه بتاسو دب خپل برخه رقم انکو نا جنت کې واسطه تاسو برخه کم شي دا وجره چې قران مجید آدم علیہ السلام ته ظالم نه ویلي دا جدا چې هغه اقرار کوي چې ربنا ظلمنا انفسنا اذان الله خبره لیکن قرآن مجید سیدنا آدم علیہ السلام ته ظالم نه وي د قرآن مجید عقیده چې کوم موږ ته خینا غدغه چې د آدم علیہ السلام نه د خطا ارتکاب نسیانن شه هغه سره سره الله هغه معاف کړم نه الله چونکه دې دنیا لپاره پیدا کړو جاعلن فی الارض خلیفہ پدې وجہ دې دنیا ته چراغ نه د جاعلن فی الارض خلیفہ په وجہ قرآن دغه کوي د نصارا او ساقی درا اگر چې آدم علیہ السلام د گناہ ارتکاب وکړو او دا غي په سزا کې د دنیا ته راغی بیا گناہ اگر نسل در نسل منتقل کیدا ټول بنی آدم گناہګارو تر دې پورې چې عیسی علیہ السلام کفاره شو نو خلق د ګناه نه خلاص دا دو متضاد نظریات تو قرآن عقیدہ مسلمانوں ته نه معلومه دیم لګیا چې دا ګناه کړو بلانه چلو شوټینګه چلو گناہ نه ودا اجتهادی خطا آدم علیہ السلام نے ارتکاب شوه دے دخل ته نسبت دے اس شیطان ته گئی فاضل اللهم شیطان عنها قرآن دے ته گناہ نه وی ذلت ورته وی ذلت داخلی کتابونو کې راځي یو ذلتی زال سره یو ذلت وی زی سره ذلت رسوایت وی او د زی زور سره ذلت اخفیدل وی یو سره پوستی باندې خوېږي د کېله او ورځي نو زمون خلک خو خان دی ورپورې خو پوهه خلک خان دی نه داغي هغه سره همدردی پیدا شي هغه لاس په خوې چرته دی مات شي ته پوستی وي چې ذلت وي فاضل اللهم شیطانو نو او خیول داد والا شیطان عنها څه مطلب ته دې لوز د پوره کېدل نو فاخرجهما الادوار رو باطل مما داغنا کانا فيه دوارا پگیو شیطان ته نسبت د اخراج لګي
په اخراج هغه خوشحالي رضا دې په چې دې روزي نو خوي ځکه زبر لاحتنکن ذریته زبر د اولاد د مونډو باسم ته شرک او د کفر ویناګانې ورته کوم رضا پراوتو باندې خوشحالي کیږي په دې وجه نسبت هغه ته کیږي یادا وایا چې د غفلت سبب هغه پیدا کړل قسم یې خورل کله چې ورته قسم وخور انی لکم من الناصحین ناغه خپل دشمنی کی رشوا چې دا زما دشمن دی چونکه د نسیان بنیاد هغه یې خره غفلت په دې وجه نسبت شیطان دی نو راوته د الله په حکم دی فاخرج ومان راوی صلی الله دوارا مما کان فی داغه نعمتون نات دوارا پکیو او ویل مونږه به تو بعضکم لبعض نادو کوشه باید تاسو د بعض دشمنان به سوال کوي دلته خلک چې کله ابلیس سجده و نکړه قرآن نو فهمی کی دا سجده نرستو هغه د اسمان نه راکوت کړی شوی د جنت نه خارج کړی شوی فخرج منها مذموم مدحورا نو دې بیا جنت ته څنګه تللی چې آدم علیہ السلام له دوکه ورکړو اسرائیلی روایتوں کے راضی چې شیطان خکر راکوت شو نو د مار سره خبره وکړه چې آدم علیہ السلام د دوکه کولو لپاره جنت تل پګار نو مار دې په خپل خپل کې پټ او مار تاوس ته وې نو تاوس د خپل نه ته شو او تاوس سوال وکړ جنت تور هغه کیسې خلک کوي آدم علیہ السلام سمرو چې د مار خپل کې راته ابلیس هغه سمرو چې د شیطان دو مار په خپل کې راته بیا چې کله مار دو تاوس د خپل نه تو شو چې خپې ته غلو ته وړاندې څنګه دي یعنی تاوس خو وړاندې لاغي کوي لا خپې کولې چې مار دا غینه تو شي دوالو نه اخر هوا څنګه الو او بیا انساني علم داري چې برا خو ډېرې ګرمه او ډېرې یخ ختی دي البته د انسان پورې وتل ډېر مشکل دي ځکه خو معجزانه الله خپل رسول بوته خلق وته وخی چې الله به قادر دی تاوس غریب او څنګه ورخی دي او چې کله برزینو آیا دا جنت اجره چرته کی چې چا خو خیر راځي او شپه وګوري ملائک داغی سے چیک اور بیلنس نہ ہو داغی ٹھیک ہے دا اسرائیلی روایات کی غلط تھی بس قتلی جا تاؤس پہ خل نہیں دی وزر خلی آگے رپایا کسے جوڑو گا ادھر آگے سزا پتور رخ پہ نہیں خلے البتہ وزر خلی اسرائیلی روایت سے پتہ ہی آگے کم نہ رہا سارا صفت دے گا نام نہ کرے چونکہ وہ دانم پد غالب شعر ہے بعدا عن رحمت اللہ پدے وجہ قرآن اس شیطان ذکر دے دمار زہر ڈیر زہریلے دی تو داغے دا پارے قصے جو لگا جو شیطان 10 طرح کے پیسے ویلے نہ گئے ور نکلے بلکہ خلق والا پیسہ وکړو بتا کسے ټوک دے جنگ بولے خدای سوال دے واقعی سوال دے چې ابلیس شیطان جنت تبیا څنګه داخل شوه مخکنی مفسرین داوی چې ټیک دا الله دې جهنم نه خوروخ کو لیکن د جنت نه خوروخ کو لیکن د یو گناہگار بندہ په حیثیت جنت تسلل تد ممکن دی ظالم
مفسرین دا مفہوم بیان ہے دا تفسیر کہ جنت دے وتر دے گناہگار دے لیکن پدې سنس نشته دے چې دې بیا بیا جنت ته نځي دا خبره زړه نه اخلي نه قبلې زموږ استادان یو جواب دی شاید ستاره تا پروزي پنده شیخ القرآن میں مغتویل کہ وہ تعلیم آگئے پاس ہو ودے روانے ہو کی بالفرض اور ضرورت ہو کہ وہ کم ادھر دارالعلوم تعلیم القرآن پڑھنے نا پاتے نہیں چلتے تو دے چیزی اور بستر سو تڑی را تڑی مرگری ہوئی دار چاہ گا یہ دار چاہ پر سے مرگری تیرا پلانے مر گئے پیسی دی رہا سرا پلان کی رہا دار شہر تو میل ملاپ دے گئی پراوتو راوتو کہ اگر نور تعلیمات ہوئی کہ ماں سے ایک ادا چلے کو ہوتا سرم دے یہ وینا مطلب دا ہے کہ شیطان پراوتو راوتو کی وسوسہ چلے لیکن قرآن لفظ ہوئی فوسوس الیہم الشیطان وسوسہ چی واچی نا وسوسہ وانے خلق فوراً عمل نہ گئی پاگے یو کال وکالا دریکا لگی کلے پڑے وقت لگی یعنی وسوسه په خېدو باندې ډېر وخت او شو دی بیا نه اتل د پر راتلو کې روانه کړل دی وسوسه په خشوي دا نسیان غالب شوی دی هغه نرستو د آدم علیه السلام نه د ذنب صدور شوی د خطا صدور شوی دا تعویل اگر چې متقدمینوں نے لیکلے لیکن د قرآن رڼا کې د ذهن ته پریوزي وسوسه قسمونه پتو کې خور لیدي آدم علیہ السلام تو البتہ آدم علیہ السلام نا دے خطا صدور فوراً نہ رشے کافی وقت سے قرآن رڑا کے دا تعویل مناسب کر اخی واللہ دوارا شیطان عنہا دے لوزنا نراوی سل دا دوارا مما کا نافی داغنا چوپا کے دا دوارا اویل منگا کسے باعث پا دشمنان وئی اور سارا پارا پزمگ کے مستقر دے ومتاعن و فیدی دی لاحین ترس وقت پورے فتلقى آدم من ربی کلمات فتاب علیہ لا سلورم نعمت دے سلورم نعمت دائے چا آدم علیہ السلام تا اللہ یو حکم کو تاکار بن گئے لیکن آدم علیہ السلام خطا شاکار یو کو چوے کو دائے نتیجہ ہو مرتب کے لگ جو سرے پوری گنا یہ رہی بالفرض غفلت کی اور زہر اخری صاحب خیال زہر وقت پر اثر کرے گی کہ بنس کرے گی تدا غافل کے دل یا نسیان یا بے خبری دا زہر دپارا مانے دے جب اخبر اثر نخ کرے گی دا آدم علیہ السلام دا حکم عدول ہے اگرچہ اجتہادی شوی دا لیکن دا آگے اثر بخکاری کے ونخ کری اثر برازی اور آگا اثر برائی چلے و خفی اس چلا ایسے چلو گناہ دے یا نہ دے اذان اللہ مسئلہ دا اہل سنت والجماعت دا قدرت انبیاء کرام تو نبوت نمخ کے عورتوں صغائر اور کبائر دوار نہ پاتی البتہ امکان د ضم مشترک ارے امکان نہ بعد خلق مسئلہ جوڑ کے امکان ہے لیکن وقوع نشتا امکان دے دے سوزو نہیں لیکن وقوع نشتا اول خدای چ قرآن وجہ خولی ماتا توش میں لے قاسمہما وسوس الیہما دلہما بغرور نسیا لم یدلو عظما اصل پی وجہ چدا آدم عزم دا گناہ نو خبر ہے یہ رشو پدی وجہ گناہ کو نہ دے لیکن اصول داری چی اوسڑے سمرا اللہ تنزی تو دمرا کدا غنے ورکوٹ جرمشی نا تلویخ داری پدی وجہ آدم علیہ السلام جاری اور رب تا دعا گئی کہ ربنا ظلمنا انفسنا دینی شاید کے برازی رسول اعراف اللہ نے ذکر فتلقى آدم من ربی کلمات نو ذکر آدم لقبل رب نایو سو کلمے
سو کلمے ذکر لے فتاب علیہ نو اللہ پاگا آسانتیا رہا اس تاب علیہ خدتم شان اللہ حوا وانم اللہ رحم کو پاگا آسانتیا رہا اس تاب علیہ وہ دعا شریک کردہ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اعراف آیت 23 قرآن دا کلمات ملی جد آدم علیہ السلام کلمات سو یو موضوعی حدیث کرا دی جد آدم علیہ السلام کلمات داو چی یا رب اے زما ربا اسألوکا بحق نبیکا نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوال کو مستانا استاد نبی پا حق بانے جاگا نبی در رحمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تپوسو کا آدم تاغ سنگ پیجنے وما خلقتہو حال لائے لاما پیدا کرن دے آدم علیہ السلام اور توویل چاچے کلے سے پیدا کرم نما اولی دل چتا دا عرش پایو باندې لیکلی دی پایا منے برجے او برجو دی لیکلی چې لا اله الا الله محمد رسول الله دینه ز پوه شمته دې سړي ستا پنځ ډېر لوی مرتبه ده زکه تا خپل نوم دا غنوم د خپل نوم سره لیکل دی اللہ تو فرمائل ٹھیک ہوئے لولا محمد ما خلقتک کہ محمد نے امامت نے پیدا کرے سنیان ہوئی شیگان سوئی اگی دے سرا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اگی پکے دا غیظہ پکڑو کہ آدم علیہ السلام دا ویل چتا دا سی نکلو کہ علی ولی اللہ زکر دا پوشم کہ علی دا سی او ذات سے چتا غزا سر نکل گیا عیسائیان سوئی عیسائیان داوئی کہ اللہ لکلیو چی عیسیٰ ابن اللہ ہے اور بتا پوشی روایت کم نہیں لگ رہے دا یہودیان وی دا روافظ وی او دا آغا سنیان وی جدا کی سے تحقیق رشت دا حدیث بنیادی طور لم اقترفا دم الخطیتا پر الفاظ نقل لے کرے چاہ دم نے اقتراف وشو ارتکاب تے وشو دا زم دا گناہ تو سوالے کو چیا رب اسلوکا بمحمد بحق محمد امام حاکم مستدرک جلد 3 صفحہ 615 کے دا حدیث نقل کرے فضائل اعمال کے اندر حدیث نکل ہے تو شیخ الحدیث صاحب کمال لارے کہ فضائل اعمال کی کم نے حدیث نکل رہے نہ پائے بانے ٹول کلام عربے کے کل رہے کہ قال زہری موضوع آفتو عبد الرحمن زہبی وہی دا حدیث موضوع ہے اور دے آفت عبد الرحمن دے دے نکلے دے وسر عربے کی وہ کتاب عوام نے نکلے دے عوام نے خلق کتاب لکھی نہ پہ کہ عربی لکھی اور معنی نے لکھی ٹھیک لگا انیا کتاب الی کا حدیث الی کا حدیث ترجمہ الی کا اور پا حدیث کلام پا عربے کے ہوگا دینا پا چی ملیان دینا دنگ رہا چونکہ وہی ہے عوام نہ عوام تراغی ضرورت نہیں سرے وہ ترجمہ ملی کا دارے انا للہ و انا الیہ راجعون کتاب کی خدا کا چل کر ہے ایو ورکوٹی کتاب ہے فضائل اعمال پر اشکالات کے جوابات ما سرشتہ ہے کتاب نایاب دے دی اس پٹھئی آگا کتاب ما سرشتہ ہے دتا خلق و خطون لکھ لی شیخ الحدیث سے نہ پائے کہ دے جوابات کی داغے تعلق فضائل اعمال سر دے دے حدیث بارے کے نیچے تپوس کر دے دا حدیث کو موضوع ہے تاول لکھ لے تو جواب کیا اگر لکھ لی دی کہ ما تو سوک محدث نہ معلوم کہ اگر یہ تو موضوع ہے کہ تا تو نہ معلوم تا فضائل اعمال کے
تو ذهبی قول لکھ رہے ہیں کہ ذهبی محدث نہ سر لڑے رہے جڑا اور شیخ الحدیث ہو کے سڑے دروغ ہوئی اور دروغ ہوئے دلتے اکری فضائل اعمال کی کہ قال الذهبی موضوع حافظ ذهبی نہیں میں مستدرک دا حاکم بانے حافظ ذهبی بھی موضوع اور دے لیکن دا مستدرک نہ پگم کے جو ذهبی دا قول موجود ہے اب بیا ملتے جواب کی جماعت سوک محدث نے معلوم کیا تھا موضوع ہے ارے لے ظلم دے د انسان چې کله حافظه خراب شي دماغی خراب شي د دې مصیبت اور پریوزی نو بیا اصول داری چې هغه د علم نه کوي او نه رخصي خبره زده کوي د انسانان ډېر کمزوري دي او چې کله ته دماغ ډېر خرج کړي نو ستا اخر عمر کې وا داسې وخت راځي چې بیا وته نه پوهېږي دا سے وقت کی دا علماء مختلط شي اختلاط بیا کمزوری دا انسانانو کی راضی کم راوی چې و مختلط شو نو بیا محدثینو بعد هغه نه حدیث نه غوښتل شیخ الحدیث سے دا ذمہ داری وا چې د فضائل اعمال نه لیکل فضائل مقدمه کړل داغه مقدمه کې لیکي چې بیمار شوم اور ڈاکٹران آتے ویلی کہ تب دماغی کار نہ کہ ماں آگا موقع غنیمتوں گنا لا فضائل اعمال ملو ماں محدثانہ جواب چاہتا ہوں تو چاگریوان یہ مغلا سے جو دولا نا محدثانہ جواب دے تو دے کتاب شرعی حیثیت اس نشتر ہے ٹول ملک کے بڑے بانے برباد کر رہے ضرورت دے خبریں رہے جس کمیٹی کی نہیں دغټو غټو علماء او د دې واقعات او د روایتونو ټول چھان کی چې کوم صحیح دي ادي جدا کیو چې کوم غلط دي جدا کی یو راوی چې مختلط شي خداغه باره کې د محدثینو طریقه دا چې د اختلاط نمخ کې روایتونه ټیکوي د اختلاط نورسته روایتونه قابل قبول نه دا مونږ داغه بیزتی نه کو دا علمی خبره کوته دا روایت حافظ ذهبی دیتا موضوع ہے ملا علی قاری دیتا موضوع ہے ملا علی قاری اکلی دی قال سغانی موضوع ہے اگر عبارت ہم دلی کرے پا فضائل اعمال نا موضوع ورطا نخکاری او دا ورطا خکاری چه بل معنی ہو صحیح ہو حدیث موضوع ہے خو معنی صحیح دا نا سنگ چل رہے کہ حدیث موجود ہے مانے صحیح دلتے خبر دکول بگادی منگتے پینڈے کے تاویل شیخ القرآن رحمہ اللہ چلا لا محمد ان سے مطلب ہے لاغا الفاظ آؤ اگر مجھے محمد پیدا کرنا نہ ہوتا اپنی توحید اس سے بیان کروانی نہ ہوتی تو کیا ضرورت تھی کہ میں دنیا کو پیدا کرتا تعویل لگا کما رسول اللہ نہ پیدا کھولے اور خپل توحید میں پاگل نہ بیان بولے تو سز ضرورت جمع دنیا پیدا کھولا نہ وہ سم خلق کوئی خدا مو ہے بولے علم خبر حکم اگر دارے چکلے یو حدیث کے تعویل تک ہے یہ مطلب ہے جدا حدیث تو صحیح گنے محدثین وہی تعویل دا تصحیح فرع تعویل دا تصحیح فرع دا مونږ د سره دا حدیث صحیح منو نه تعویل سره تعویل دا روایت پکاروي چې هغه صحیح وي او څه تصادم پکې نور رسوس سره نو خلق پائے کہ تعویل کی دلته حدیث د سره ثابت نه دی د دې راوی عبدالرحمن بن زید بن اسلم کذاب ہے اسوګه ته کذاب وای چا چې دا حدیث نقل کړي او ته خپل کذاب وای دا حدیث امام حاکم نے علاوہ بل چا نه نقل کړي کہ چا نقل کړي دے ناغو د دی په حواله نقل کړي ته به هکی نقل کړي ته به حکیم د حاکم پسند لګل ته حاکم کتاب المدخل الى الصحیح من السقیم
هغه یو کتاب دی المدخل من الصحیح. هغه مدخل کې هغه لګي چې عبدالرحمن بن زید بن اسلم دا وضاع دی، دا کذاب دی، روا عن ابیه احادیث موضوعه، اذن خپل پلان موضوع حدیث نقل کړي. د دې حدیث چې سند وګورئ ناغه بھئی عبدالرحمن بن زید بن اسلم عن ابیه. اور امام حاکم د خپل قول مطابق دا روایت څه شو؟ موضوع شو. شیخ الحدیث صاحب توای ځان له انکار کړل، موږ له انکار کړل. اصول دای چې کله یو حدیث موضوع شي ایو سره هغه بیانې دا سره من خدمت الشیطان، پر شیطان خادم ده. فضائل اعمال کې دا کمزوري ډېری دي کمه چې ضروری انشاءاللہ وہ بیانوں. زمونگا تبلیغی جماعت سره اختلاف نشتره نالگی چدا اولی دی منگا وایو علمی اغلاط تی پاکی تایتو بس نور دا ہر مسلمان نزل آواز دے چی جماعتون دے آواز دی خلق دے جماعتون ترازی دین دے ورطا بیانو لشی دا کورنا روخ کلشی دا سر اختلاف نشتره. اختلاف دے سر دے چی دی کتاب کے انگنت غلطے دی. دوے مدارا چی دی دا قرآن فضائل خو بیانی خو قرآن ہوئی سمرا خلق پدی یو تبلیغ قرآن نہ ہوئی. دا فضائل و دا بیان مقصد دائی چی انسان اگا عمل شروع کی دا قرآن کریم فضائل و باندے دی کتاب لکل دے فما تا خلق معلوم نہیں پر اس میرا کے فیض محمد نمیر پدے گڑے کے ادے اغم مدرسہ چلی تبلیغی دے آگئی ہوئی قرآن دا فتنی کتاب ہے لگی لیپٹی خبر نہ گئی دا فتنی کتاب ہے. دے سے خلق و سرات تصویر لے دا مسلمانان گنے لے دا اختلاف تبلیغی جماعت سر نہ دیکھ دا سے افراد نہ ہوتی دی چداغی اختلاف توحید مسئلے سر دے قرآن سر دے. رستم کے جگہ منہ سبق ہوئے باغ زمانہ کے زمونگا تحریک خلاف تو تبلیغیان ہو رستم کے جو سمر تبلیغیان دی اٹول مقتدیان دی وہ سب ہو رہے دی بدلل مولانا عبدالسلام صاحب سپیکر بے بندہ درخواست پہ ہو دی امیر راغلو پکم کال جمع مشکات المساوی ہوئے مولانا عبدالسلام صاحب سر سے ملاقات ہو اگر تعلیمات تاسو ټول ځای ماته ته ایثار خبره ما دی وره الله گواهه مولانا عبدالسلام سے اغیتو ویل چې داخله زمو خلاف داسې کوي دا قرآن د درس خلاف داسې کوي الته یو بورجه ولا بورجه ته مخه دا غوړي خپل سر بیاغه لرا باغو جوړل چې خدام تبلیغیان دا موږ ته معلوم دی داخله دا تبلیغیان نه دي دا خو محض پزان دی او ساده راچول دی او هغه څه غلطه کړی شیخ الحدیث صاحب هغه دی په مخه گئی دا یو علمی خبره نه تحریک سره مخالفت سره نه د الله دین رسول سره مخالفت سره. موږ صرف دا وایو چې د کتاب تصحیح له وکړي کتاب کې بشپړ غلط ته کې دا سه واقعات دي چې هغه د سره بنیاد نشته. دا مطلب نه چې موږ کرامت نو تسلیم وو علمی غلطه ته وباس بالخصوص احادیث سره متعلق چې کوم موضوعات دي دل رګوس سم خلک څه بګي ما ته ډېر خلک راځي چې جی ځا فلانه کتاب ہے ما ته بګي موضوعات خو زور تکر خو ہے راستم تبلیغیان دی حدیث بیانې هغه بګي نه بیانې ټول یو شان دي نه دي لیسو سوا ټول تبلیغیان یو شان نه په مردان کې یو ډېر لوی علی حدیث رحم الله راغنو دا تبلیغی جماعت ته نه دا معراج او طبخانے والے کمال حدیث ته دا تبلیغی جماعت علی حدیث شه دا زموږ د خلکو دې سره چې کوم اختلاف ته دی او سره دښمنی کوي دښمنی او سره مت علمی اختلاف درته علمی اختلاف باندې سره بد نه غني زموږ خلک د هغه د ذات خلاف شه دا شی غلط
خدا کمی غلطی شرعی دی اور آگے بیان ضروری دے بیان والپکار نور حرکت سر زموں اختلاف نہیں پکار رہے جماعت سے موجود ہے جماعت دے بارہ کے کمرائے داخل کو نہ داوری اتنا تو خیم اسلام داد یو کس نہ چلو کار نہ دیرا پارا و سیاسی افراد پگاروی دیرا پارا و مبلغین پگاری دیرا پارا و قاریان پگاری دیرا پارا و فوج پگاری دیرا پارا و دا قرآن عالمان پگاری دا حدیث علماء پگاری دا ٹول پر عمل کشتا کے نشتا دین میں اس کے تعلق کو لے نشتا پتہ ہے کہ تاسو سوچو کہ نظام آپ فکر و پوچھ ہے دید یو تعلق پیدا کی بلکہ یعنی یو سڑے تو قرآن پوئے دے تو دے تبلیغی سر دشمنی ہونے گئی بولے تبلیغ ہم دے دین یو حصر اور تبلیغی دا قرآن درس پسی خبریں نہ گئی لیکن دا قرآن درس ہم دے دین یو شعبہ رکھ دیدے فوج پسیم خبریں نہ گئی بولے فوج دا ملک دفاع پا رہے ہو زبردست ادارہ دین نیت سے کمیونیکیشن پکار یو ربط پکارے چداد یو جنڈے لان دراوری نو کار بسلی مصیبت دائے کہ کم تبلیغی دے نہ قرآن والا نہ بنی اور کم چ قرآن والا یا تبلیغی نہ بنی بیاد والا سیاست نم بارو دی اشے غلط ہے دا ٹول دا اسلام خادمین دی خودی تاسو پہ یو لڑے کے اوپے رہے ٹول کارزان لدان لڑے مونگا چ دنیا کے جن تے رو مونگا ٹول چمیارانیو ٹول نندافانیو ٹول نان وایانیو نہ یو کس یو کا گئی بل بل کا گئی بل بل کا گئی زمونگا جن جوڑ رہے تو دارنگے زمونگا دینی جن بال آگے جوڑی گی دا ٹول افراد پخپل پلزے کار گئی خودی میز کی یو جوڑا موجود ہے انتا مصیبت دا شوئے کہ محدثین لگی نا دا قرآن لستون کی رضا نے جدا گنی میز کی جدا نہیں دا قرآن لستون کی خیال لائے کہ مبلغ مانا جدا رہے مبلغ خیال لائے جدا فوجی زمانہ جدا ہے تو فوجی خیال لائے جدا سیاسی زمانہ جدا ہے اس جدا نہیں تو ٹولو کار دان لزان لدے لہذا ادی پمیس کے تعلق پگار خدا ہے ضرورت چاہ کے نشتا زموں گا سوک منی نا تعلق پیدا کلیشی دا ډیر خ ملک دے اور ډیر خ اداری دی پدے گی تو محض یو ورسره تعلق کم ہے فتلقى آدم من ربی کلمات اللہ عبد السلام سے وہی کہ سلیدا ہوئی جدا عرش نے ذکر نبی آپ پکار رہی کہ فتلقى آدم من عرش ربه کلمات ایسے پکار لیکن قرآن دانا فرمائی ذکر لے آدم دخپل ربنا رب ورتو خودلے تو سیو خودل ربنا ظلمنا انفسنا کلمات یسو کلمی فتاب علیہ آسان تیرا استپاغمان نے انہو هو التواب الرحیم یقینا آسان تیرا استن کے مہربان نے صلی اللہ میں نام ختم شو قلنا حبتو منا جميعا اویل منگا کچھ دینا پئیر ٹولنا پئیر آدم و حوا یو دے کچھ قرآن نے سوال بھی گی کیوں دے کچھ جدا جدا اندھا مہا کسی جوڑا کر چیرے مشرق کی کچھ کا بڑے جدہ کی کچھ کا اللہ تو حکمت مطابق وہی نو کہ تمرا جنگلات تمرا غرونا تمرا جنگلات تمرا زناور تمرا درندگان اللہ دوارا بسنگ یہ بول پیجنی اور اللہ دخل قانون خلاف ہو لی گئی کہ یا آدم اسکن انت وزوجو کل جنت عقل نہ تسلیم ہوئی اسرائیلی روایت نے گپے لگو لے خیال جیو قدم دے اور تمرا غٹ دے اور آدم علیہ السلام سے ڈاٹو نے گپے شپی لیا قرآن نہ خدا معلومی کی کہ دوارے پہ ہو دے گھس کے جميعا فإما يأتينكم مني هدى بشارت نو ہر کلا چ درشتا تا زما طرف نو ہدایت بدل دی فمن تبع هدايا نو سوک چروان شو زما پہ ہدایت پسے فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون نہ بھئی تیرا پاگی بانے نہ باغی غم دن کی
والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون. دا تخویف دے اخروی آگا سان چھ کفر اکڑے سنے کفر کڑے. والذین کفروا کفر اکڑے راغ بنیادی مسئلے نا اعبدوا ربکم نا وکذبوا بآیاتنا تکذیب اکڑے زمون دا آیاتنا اولئک اصحاب النار دا کسان اور والدی ہم فیہا خالدون دیو پدے کے ہمیشہ گراموں کے گراموں